د خبرونو سرټکی د کابینې لوري د څلورو حکومتي ادارو لغوه کېدل. ټاکنیز کمیسیون نه هم لغوه شوی، خو حکومتي د حکومت ویان دوی د اړتیا په صورت کې به بیا رامنځته شي. همچنان دو کمیسیون های متعلق به انتخابات که بالفعل به آنها نیاز دیده نمیشد، فیصله بر لغو آنها شده است. د زرګونه کسانو په ګډون سره په قندهار کې د استسقا لمونځ ترسره کېدل. د حکومت رهبر ملا هیبت الله دی و پیغام په سوالو سره خلک یې والي ته رابللي دي. ګډون ته دا قبول چې د اپ سوید په نور باندې د اپ برابر باندې خپل کار وکړي. او په نړۍ کې د اومیکرون خپلېدا په اړه اندېښنې او په تېرو دوو ورځو کې د زرګونو الوتنو لغوه کېدل. یوازې تېره ورځ جمعه 2400 الوتنې لغوه شوې دي. سلام او وخت مو په خیر درنو لیدونکو. اوریدونکو د شپږو بجو خبرونو ته له تمدن تلویزیون څخه ښه راغلاست. اوس هم بشپړ خبرونه. د قزاقستان د سوداګرۍ او پانګه اچونې وزیر د افغانستان له صادراتي توکو د یوې لیدنې په ترڅ کې وایي چې په تیرو دوو میاشتو کې د وروستیو تحولاتو له امله د افغانستان او قزاقستان ترمنځ په سوداګرۍ کې 28% کمښت راغلی دی. په دې په ټینګار سره وویل چې په همدې دلیل یو شمېر قزاقي پانګه اچونکي کابل ته راغلي ترڅو د دواړو هیوادونو ترمنځ سوداګري پراخه کړي. له دې سره سم د سوداګرۍ او صنعت سرپرست وزیر نورالدین عزیزي له خپل قزاقي سیال وغوښتل چې د بیو په راکموالي کې هم هڅه وکړي. په تیارو کې هیله مند دي. د افغانستان د صادراتي توکو یو ورځنی نندارتون د دې نندارتون مقابل لوری او لیدونکی هم د قزاقستان د سوداګرۍ او پانګه اچونې وزیر دی. مجلس را که امروز موش مشاهدش بودیم، امیدوار هستم که در مورد دیگه اقلام تولیدی و صادراتی افغانستان یک تفاهم نامه امضا شود که تفاهم نامه به خیر ملت و مردم افغانستان تمام شود. قزاقستان در افغانستان در واردات توکو څلورم سرچینه ده. په تیر کال که افغان سوداګرو له دې هیواد څخه د 640 میلیون ډالر په ارزښت واردات درلودل. د دې هیواد د سوداګرۍ وزیر وایي د وروستیو تحولاتو له امله له افغانستان سره د دوی سوداګریزې اړیکې کمې شوې دي، خو دوی یې د غوره کېدو په هڅه کې دي. په تېرو دوو میاشتو کې د افغانستان او قزاقستان ترمنځ په سوداګرۍ کې 28% کمښت راغلی دی. موږ له افغانستان سره د سوداګرۍ د پراخېدو په هڅه کې یو، او په همدې دلیل ما نن 14 سوداګري شرکتونه دلته له ځان سره راوستي ترڅو بیا ځلې خپلې سوداګرۍ ته پراختیا ورکړو. اوړه، غوړي، سونتوکي لکه تیل او غاز هغه محصولات دي چې له قزاقستان څخه افغانستان ته راواردېږي، او برعکس ممیز، تازه میوه او قیمتي ډبرې قزاقستان ته د افغانستان صادرات شمېرل کېږي. با توجه به وضعیت بد اقتصادي افغانستان پیشنهاد میګردد تا کشور دوست قزاقستان روی کاهش قیمتهای تجدید نظر نموده و قیمتهای استثنایی را برای مردم ما در نظر بگیرند. د نندارتون او د قزاقي سوداګرو ګډون بیا د افغان پنګولو لپاره په تیاره کې د هیلو وړانګه ده. میګم کې ای چیز ما دارم، اگر کس او را خوش داشته باشد خو طبعا پیش می به خاطر خریداریش، و اگر نه حداقل درباره ازو معلومات خود جذب میکنه، و نمایشگاه ها که از بیشتر به خاطر فروشات یعنی سر فروشات اثرگذار است. خو پانګوالو دلته خپلې اندېښنې هم مطرح کړې. د پیسو ویستلو په اړه د بانکونو له سختو قوانینو نیولې بیا په حوالو کې تر ستونزو. به صورت آنلاین که کار میکنیم مشتری ها به سراغ ما میاد، ما نمیتونیم پول رو از اونها دریافت کنیم، پیسه رو از اونها دریافت کنیم از کشورهای خارجی به خاطر مشکلات سیستم بانکی. در پروسه حال که دیجی در راپورنو لمخی هم در اوز در کورانی و تولید کونکو لویا برخه لیس خود سرمخ شویده، او دیره در افغانستان تولید شوی تو که هم در پاکستان په نوم نریوال و بازارونو ته زی.
د حکومت کابینه څلور دولتي ادارې له هغې جملې دوه وزارتخونی او دوه ټاکنیز کمیسیونونه لغوه اعلان کړل. د حکومت ویاند وایي په اوسنیو شرایطو کې د ادارو کارندګي نه درلوده او په همدې دلیل یې د لغوه کېدو پرېکړه کړې ده. په ورته وخت کې د چارو یو شمېر شنونکي په نیوکې سره وایي چې د نوي حکومت مشران هیڅ ډول ډیموکراتیکو اصولو ته ژمن نه دي. له بل لوري هیوادوال وایي باید د خپل ځایم په ټاکلو کې رول ولري. په تازه کې سره د حکومت کابینې پریکړه کړې چې د سولې په چارو کې د دولت وزارت په پارلماني چارو کې د دولت وزارت د ټاکنو کمیسیون او د ټاکنیزو شکایتونو کمیسیون د لغوه شي. د حکومت ویاند وایي د ادارو په اوسنیو شرایطو کې کارندګي نه درلوده او په همدې دلیل د حکومت له لوري لغوه اعلان شوې دي. همچنان دو کمیسیون های متعلق به انتخابات که بالفعل به آنها نیاز دیده نمی شود فیصله بر لغو آنها شده است. در آینده اگر شرایط ایجاب بکند و نیاز دیده شود مشکلی ندارد، دوباره روی کار می شود. د څلور دولتي ادارو په لغوه کېدو سره د دې ادارو زرګونه کارکوونکي وزګار شوي، هغه هم په داسې شرایطو کې چې میلیونونه کسان د بېوزلۍ یا وزګارتیا له امله له سختې لوږې سره مخ شوي دي. حکومت د دې ادارو د لغوه کېدو یو دلیل اقتصادي ناورین نیت کړی. ذبیح الله مجاهد رزنیو ته ویلي په نږدې راتلونکي کې باید د لویانو او عامه شوراګانې د لغوه شویو ادارو پر ځای رامنځته شي. بر اساس این تفکر ممکنه که در نظام اینها انتخابات و رای مردم جایگاهی نداشته باشد، ولی میتواند در یک حلقه کوچکتری که بر اساس مفهوم شورا در قرآن آمده، یک شورای اهل حل و عقد یا جرگه یعنی نوی افغانستان یا شورای علما یا در حد محدودتری از آرای مردم را در نظر بگیرد. په داسې حال کې چې ټاکنیزو کمیسیونونو په تیرو دوو لسیزو کې په هیواد کې چندان ښه کارندګي نه درلوده، خو بیا هم تر یوې کچې د ضعیم په ټاکلو کې د خلکو اراده یې تمثیلوله. له دې سره به ولیدل شي چې په نوي حکومت کې به یو ځل بیا د ټاکنیزو کمیسیونو دروازې پرانیستل شي او که نه. خو ځینې بیا وایي د حکومت نوي حاکمان ډیموکراتیکو اصولو او سیاسي ګډون ته ژمن نه دي. د دوی په خبره له دیني عالمانو رامنځته شوي د حل او عقد شورا به د ټاکنو کمیسیون ځایناستی شي. طالبا نه اعتقاد به مشارکت سیاسی دارن، نه اعتقاد به انتخابات دارن، نه اعتقاد به سال و گفتمان سیاسی دارن و یک رای میانه و معتدلی که همگی در حضور داشته باشن و از طریق گفتمان یک حکومت فراگیر و مشارکت سیاسی و وحدت ملی شکل بگیره، به او اعتقاد دارن. خو هیوادوال بیا وایي د زعیم ټاکل د خلکو حق دی او په هر میکانیزم او چارچوب کې چې کېږي باید هیوادوال پکې رول ولري. په تېرو دوو لسیزو کې د هیواد زعیم د ټاکنو له لارې د خلکو د رایو په واسطه ټاکل کېدو، په داسې حال کې چې د ټاکنو پایلې تل له ستونزو او لانجو سره مل وي. باید د هر نفر صلاحیت هم همدا ده چې د خپل د نظر په مطابق یو نفر چې مستحق وي هغه باید انتخاب کړي. وقتی که امارت اسلامی میگم با اساس شریعت اسلامی حکومت میکنیم و حکومت در حکومت اسلامی هم حق همه برابر است، به نظر اصلی من بدون انتخابات یک دولت نمیتونه پیشرفت کنه. د دې څلورو ادارو د لغوه کېدو تر څنګ حکومت د یو شمېر ادارو نوم او د کار څرنګوالی هم بدل کړی دی. له هغې جملې پر امر بالمعروف او نهی عن المنکر باندې د ښځو چارو وزارت د نوم بدلېدل. د همدې موضوع په تړاو مې وړاندې بحث درلود. سیاسي چارو له شنونکي ښاغلي محب الله شریف سره او په سر کې مې ترې پوښتلي د حکومت کابینې د څلورو دولتي بنسټونو له هغې جملې دوه ټاکنیزو کمیسیونونو د لغوه کېدو فرمان صادر کړی. د حکومت له دې پرېکړې ستاسو تعبیر څه دی او آیا دا پر ځای ګام دی که نه؟ د رده په ځواب کې داسې ویلي: له هر څه مخکې د لوی او خدای په نامه باندې پیل کوم. تاسې او درنو لیدونکو ته خپلې نیکې هیلې او سلامونه وړاندې کوم. وعلیکم السلام. کوم ګام چې د افغانستان د اسلامي امارت کابینې پورته کړی دی، زه فکر کوم دغه دوه وزارتونه په واقعي ډول باندې کوم نظام چې اعلان شو، کومه سرپرسته اداره چې اعلان شوې ده د لنډمهاله وخت لپاره چې موده یې هم نه ده معلومه، زه فکر کوم د دغه دوه ادارو شتون په خپله یو ډول مالی بوج و په اداره باندې. د دې سره پکې ډیره مهمه مسأله دوه برخې لري. موږ تاسو یو برخه دا ده چې د ادارو
اهمیت او ارزښت اوس درلود کنه. او بل مهمه مسأله دا ده چې په دې اداراتو کې چې چا کار کوي هغه مسیر به څنګه کیږي. تر ټولو مهمه مسأله چې په ملت پورې ارتباط لري او نیخ په نیغام دا اوس د ناورین سره تړاو لري، هغه د دغه ادارو د کارکونکو بیکار کیدل دي، یا دا چې ادارې لمنځه ځي او د کارکونکو سرنوشت نوي معلومه ماش نه ورکول کیږي، نو مشکل به راپورته کوي د خلکو په ژوند کې. او که ماش ورکول کیږي نو بیا ادارات لمنځه وړل د څه لپاره وو؟ زه فکر کوم تر هغه پورې چې یو داسې نظام وایي چې د ټولو ادارو سیاسي او حقوقي ځای ځایګای پکې معلوم وي او راتلونکی مشخص وي، که تر هغه وخته پورې دا نه ایستکېدلی دا به ښه خبره وه، اما مسئله په دې شکل نه ده. بله کور ودان قدرمن شریس مالی مالی اختلاس اشاره وکړه را بشو د چوپړتیا او برخه ته چې حکومت ویل په سنې شرایطو کې د بنسټونو ترتیان شفافیت بیګټ دی ساس پاند باندې یا ریښتیا بنسټونه بیګټي او وای چوپړتیا پر ځای یا غیزمن موثر نه تا امید ساس پاند باندې. زه فکر کوم د سولې وزارت یا د سولې چارو کې وزارت هغه څه د پاره چې د اشرف غنی په فرمان باندې رامنځته شوی و اوس یې هغه خپل وخت او هغه خپل اغیزمنتیا او اصلي دنده له لاسه ورکړې ده. دوهمه مهمه مسأله راځو د پارلماني چارو وزارت ته. زه فکر کوم دا هم په داسې ډول باندې تړلی یا د زمانې یا د وخت سره د اړتیا لپاره یوه ایجاد شوې اداره وه چې د وخت په تېرېدو سره خپل اهمیت ته زیاته بریده پورې لاسه ورکړه. او که څه هم اوس بیرته ملي شورا رامنځته شي او د حکومت او د ملي شورا ترمنځ باید یو پیوند وي، خو زه فکر کوم دوی غواړي چې په دغه شکل باندې یوه بله اداره یا یوازې د چارو د سمون اداره وکولی شي دغه ټولې چارې مخکې بوزي، خو له حقوقي پلوه هر څوک چې رامنځ هر څه چې کیږي او هر څوک چې دغه دنده پر مخ بیایي یو حقوقي حیثیت باید ولري، او هغه حقوقي حیثیت باید قانون تعریف کړی وي، وظایف یې مکلفیتونه او ټول د صلاحیت چاري. بله قدرمن شریف صاحب ځینې اندېښنې شتون لري چې ګواکې د حکومت له لوري داګام په حقیقت کې د خلکو د رایې او نظر بابېزه ګڼلې، البته د دوو ټاکنیزو کمیسیونو د لغوې په تړاو باندې هم مطرح کېږي. ساس پاند باندې د اندېښنې څومره پر ځای دي؟ دا د انتخاباتو د کمیسیون او د شکایتونو د کمیسیون لغوه کول، زه فکر کوم هغه څوک چې په واقعي ډول باندې د خلکو رأی غواړي او د خلکو د رأی ارزښت قائل دي، هغه که د شرعي پلوه وي او که د حقوقي او انساني پلوه وي، زه فکر کوم هغوی په دې پوهیږي چې دغه دوو ادارو داسې څه نه و کړي چې سړی په افتخار باندې ووایي چې دغه ادارې باید دوام پیدا کړي او په هیڅ ډول باندې له منځه یو نه وړی شي. لیکن بیا هم مسئله د دې راځي چې ځنو افغانانو کار کاو او په دندو باندې بوختو دا وی مسیر به څنګه کیږي. او بل مهمه مسأله دا ده کچیر دغه د انتخاباتو دواړه ادارې لمنځه وړل کیږي، دا د څه معنا ورکوي چې د طالبانو په لاس رامنځته شوی اسلامي امارات نور د انتخاباتو په ارتباط یا د خلکو د رأی په ارتباط باندې کوم شیته اراده نه لري؟ زه فکر کوم چې دا وی دا خبر چې کل ارتیاوی بیرته رامنځته شي یو ډول محتاط ډیپلوماټیک ګام دی، لیکن چې حقيقي اصلي اراده به د دې مسلې شاته تسوي هغه فکر کوم وخت به زموږ هیوادوال او خلکو ته بډاګه او برمنډ کړي. تاسو د سچي چارو ژړل شنون کې ښاغلي محب الله شریف سره د لند خبري بحث لیدونکي وي. اوس هم د خبرونو دوام د قندهار ولایت زرګونه اوسیدونکي نن د ولایت په عیدګاه جومات کې سره راټول شول او په هیواد کې د وچکالۍ له منځه تللو په موخه د استسقاء لمونځ ادا کړ. د حکومت مشر ملا هیبت الله خونزاده هم د یوه پیغام په لیږلو سره د دې ولایت له اوسیدونکو او دیني عالمانو وغوښتل چې یووالی او وحدت ټینګ او اختلافونه له منځه یوسي. الله اکبر. د زرګونه لمونځکوونکو په ګډون دلته د کندهار ولایت په عیدګاه جومات کې د استسقاء لمونځ ادا کېدل. دلته د لمانځه له ادا کېدو وړاندې او د سیمه ییزو چارواکو له ویناو سربیره د حکومت د مشر ملا هیبت الله خونزاده پیغام ولوستل شو. ملا هیبت الله په خپل پیغام کې دینی عالمانو ته په خطاب کې له دوی وغوښتل ترڅو په خپلو منځونو کې اختلاف ته ځای ورنه کړي. د استسقاء لمونځ کوونکي وایي د ملا هیبت الله پیغام یې اورېدلی چې پکې د عمومي بخښنې په اړه خبرې شوې، او ملا هیبت الله خپلو پلویانو ته سپارښتنه کوي ترڅو عمومي بخښنې ته ژمن واوسي او له ټولو هیوادوالو سره په یووالي او وحدت سره چلند وکړي.
ترن رغو کی چې پکې جهاد کوي مونږ جای جون ته ویل او مونږ جای جون ته دا ویل چې دا اپ سوي د نور باندې دا اپ برابر باندې خپل کار وکي او الحمدلله په ډېر شتري خسره اداسو د مکانیکلو په نسبت باندې ماشاءالله تاسو ویني چې مجموعه ماشاءالله شزيات ده او په دې خبرم دا وسوله چې شیخ صاحب خبره هم وسوله چې خلکو ته توصيه ده چې د خلکو سره ښه چلند وکړي. لبل لوري دینی عالمانو له حکومتي چارواکو وغوښتل ترڅو د عمومي بخښنې په اړه خپلو کړو ژمنو ته په جدي توګه ژمن واوسي. له دې ټولو سره په کندهار ولایت کې د استسقا لمونځ په داسې حال کې ادا کیږي چې په هیواد کې وروستي وچکالۍ نه یوازې بزګران اندېښمن کړي، بلکې د هیواد په لویو ښارونو کې هم د اوبو کچه ټیټه شوې او د وچکالۍ په اړه د هیوادوالو اندېښنې ډېرې شوې دي. د کورنۍ چارو وزارت وایي په تېرې اونۍ کې څلور اویتنه د بېلابېلو جرمونو په تور نیول شوي دي. د کابل د جنایي څېړنو مشر مولوي کامران نن وویل دا کسان په ښار او د پلازمینې په ولسوالۍ کې نیول شوي دي. د له خلکو غوښتل چې د مجرمینو د نیولو لپاره له امنیتي بنسټونو سره همکاري وکړي. د دې په خبره د نیول شویو کسانو نیمایي د خلکو په همکاري نیول شوي دي. تقریبا دا خلک په مختلفو نوع جرمونو باندې ګیر شوي دي، لکه قتل، غلا، اختطاف، مواد مخدر یا غیر قانوني سلاح ګرځول یا قاچاق و دغه رقمونو د خلکو کورونو ته وشتل و. الحمدلله د کابل ولس موږ سره په دغه اطلاعاتو کې ډېر کومک کوي. اوس هم څو لنډ خبرونه. د هیواد په ختیځ ولایتونو کې د پاکستان له لوري له توغندیزو بریدونو سره سم د حکومت لوی درسیز وایي د افغانستان اسلامي اردو ته امر کړی چې د هر ګاونډي هیواد مداخلې ته له کوم ظرفته ورته ځواب ورکړي. قاری فزیدین په خپل ټویټر پاڼه کې لیکلي چې افغانستان له ګاونډیو سره نیک اړیکې غواړي، خو که چیرې کومه سرغړونه وکړي ورته بیړنۍ او پریکنده ځواب ورکړي. له بل لوري د پاکستان سفیر منصور احمد خان ویلي هیواد یې هغه ترخي تجربې ته په کتو چې د افغانستان له تیری لري د نوي حکومت په رسمیت پیژندلو کې په یوازیتوب عمل نه کوي. د ټینګار کړی دا ځل به پاکستان له نړیوالې ټولنې سره په همغږي توګه عمل کوي. روغتیا وزارت اعلان کړی چې په تیرو څلور ساعتونو کې د کرونا ویروس 999 ټیسټونه شوي چې له هغې جملې 99 مثبتې پیښې ثبت شوي دي. د چارواکو په خبره دا پیښې په کابل، کندهار، هرات، وردګو او غزني ولایتونو کې ثبت شوي دي. یاد وزارت ویلي د اومیکرون په نوم د کرونا ویروس کومه پیښه نه ده ثبت شوې. له دې سره د روغتیا وزارت د شمیرو پر بنسټ د روان اګست میاشت څخه تر دې دمه د کرونا ویروس نږدې 4300 مثبتې پیښې ثبت شوي دي او 130 تنو هم خپل ژوند له لاسه ورکړی. او د سوداګرۍ او پانګونې خونه وایي د سیمې هیوادونو ته د افغانستان د صادراتو او له دې هیوادونو افغانستان ته د وارداتو کچه راټیټه شوې ده. د یادې خونې مرستیال خانجان الکوزی ویلي په هیواد کې د وروستیو تحولاتو په دلیل له چین او یو شمېر نورو هیوادونو افغانستان ته واردات راکم شوي دي. د ده په خبره افغانستان په 2000 میلادي کال کې چین ته د 18 میلیون ډالرو په ارزښت صادرات درلودل، خو سږ کال دا کچه 13% راکم شوې ده. د هیواد په شمال کې د الفتح قل اردو قومندان مولوی عطاالله عمری سریپل ولایت د سفر په ترڅ کې په نیوکې سره وایي نیواګر کله هم نشي کولای پر افغانستان تیری وکړي او اشغال وکړي. د وایي افغانستان له هیڅ هیواد سره دښمني نه لري، خو تل یې د جګړې په ډګرونو کې په عمل سره نیواګرو ته سخت ځواب ورکړی دی. سریپل ولایت د هیواد په شمال کې د الفتح قل اردو د قومندان سفر هغه سفر چې مخید د بلګیت د ټولنیز او پوځي وضعیت ارزونه ویل شوی. مولوی عطاالله عمری د خپل د سفر په ترڅ کې د سرپل ولایت لوسیدونکو سره په لیدنه کې وویل د خلکو ستونزو ته به پر خپل وخت رسیدنه وشي. دشمنای دین اسلام، ای تجاوزګرا و اشغالګرا، متوجه باشید که شما هیچ وقت بر سر این ملت مردم سرزمین کامیاب و پیروز شدن نمیتونید. این از 3 دوره برایتان ثابت ساختیم که ما اشغال قبول نداریم، ما تجاوز دست و تجاوز قبول نداریم. د سرپل ولایت اوسیدونکو هم د ولایت د حکومتي چارواکو له سفر په تود هرکلی سره له دوی وغوښتل چې د ښوونځیو او واټونو رغونې او د دوی ستونزو ته د رسیدنې په برخه کې بیړني ګامونه پورته کړل شي. راستای بازسازی سرک ها،
نظر به شهرتی که ولسوالی سنجارک دارد و یک بازار کلان در اینجا وجود داره، یک اقتصاد کلان در ولسوالی سنجارک است، سرکایش خیلی همیتون مخروبه است که در گذشته ها کدام خدمت اساسی نشده. نگاه امنیت 100% ما خوش هستیم بخیر، انشاءالله همی کار بار در زمینه کار برای مردم مساعد شد، ما نهایت خوش هستیم. از امارات اسلام میخواییم که عدالت تامین شود. یک ولسوالی که بیش از 160 نفوس داره تا به امروز سرک قیر اینجا نامده، برق نامده، آب نداره. در پروسه حال که دیشی په هیواد که در نوی حکومت پر رامنځه کېدو سره د لومړی ځل دی چې یو لوړ پوړی پوځي چارواکی د سرپل ولایت د وضعیت ارزونې په موخه یاد ولایت ته سفر کوي او له خلکو سره له نږدې ګوري. په غزنی ولایت کې د دولتي ادارو کارکوونکي د خپلو دوه میاشتنیو معاشونو د ورکړې په اړه په خوښۍ سره وایي د سړې ژمې په راتلو سره د دوی د معاشونو ورکړه کولی شي تر یوې کچې د دوی ستونزې هوارې کړي. دوی د خپلو معاشونو له ورکړې خوښ بریښي وایي دا ګام دوی په راتلونکي کې د خپلو دندو ترسره کولو ته هڅوي. حکومتي چارواکي هم ډاډ ورکوي چې له دې وروسته به په منظم ډول د دوی معاشونه ورکړل شي. د دولتي کارکونکو د معاشونو ورکړه نه یوازې یو ښه زیری بلکې یو هڅونکی خبر دی، په ځانګړې توګه دلته په غزنی ولایت کې چې د بېوزلۍ کچه لوړه ده. په غزنی ولایت کې یو شمیر دولتي کارکونکي وایي که څه هم دا پیسې ډېرې لږې دي خو د دوی د ژوند د ستونزو ډېری غوټې به پرانیزي. خوش هستیم که بعد از 4 ماهی که فعلا 2 ماهی که سنبله و میزان ما فعلا دیخه استحقاق شده بر ما در بانک موجود است و حالا میتونیم که بگیریم، آماده گرفتن است. به مخاطر در پیشروی بانک آماده هستیم و در نوبت به خاطر گرفتن زی فقط 2 ماه ماش ما اوله شده. چالا دیموگا تقریبا 50% مشکلات پده ماشون باند حلکی و پده باند موگ دیر خوشحاله شده افغانستان که ده خلق و تخبل حقوق برسیگی او خلق ده خبل حقوق نمستفید شد پده باند موگ دیر خوشحاله. کارپوهان هم د حکومت دا کار یو غوره پیل یادوي، وایي دا ګام به دولتي کارکوونکو ته د هیلو ور پرانیزي او دوی به له دې وروسته په مینې سره خپلو کارونو ته دوام ورکړي. خبر بسیار خوشحال کننده هست، امید بخش است و یک روحیه امید را در همه ایجاد میکنه. باعث میشه که کارمندان علاقمند بشن به همون کار و وظیفه‌ای که دارن و مردم هم یک روزنه امید برشون باز میشه که حتی اونایی که از افغانستان رفتن دوباره امیدی برگشت به این کشور رو داشته باشن. بلورته د غزنی ولایت سیمایز چارواکی دولتی کارکونکو ته ډاډ ورکوي چې له دې وروسته به د دوی معاشونه په منظم ډول پلی شي او دوی په دې برخه کې هیڅ ډول اندېښنه ونه لري. موږ ټول هغه دولتی کارمندانو او خپلو هیوادوالو ته ډاډ او اطمینان ورکوو چې د دوی حق و حقوق به په آینده کې هم انشاء الله په منظم او شفاف ډول ورکول کیږي. دوی د هیڅ په تشویش کې نه وي. دا څرګندونې په داسې حال کې مطرح کیږي چې د نوي حکومت په راتلو سره د پخواني حکومت ډیری کارکوونکي وزګاره شوي او اوس مهال له بې برخلیکۍ سره مخ دي. د امام سجاد علیه السلام خیریه مؤسسې په بامیان ولایت کې د خپلو ژمنو په دوام تېره ورځ د دې ولایت له یو شمېر بې سرپرسته ماشومانو او اړمنو کورنیو سره د جامو او سون توکو مرسته وکړه. د دې بنسټ چارواکي په دې ولایت کې د ډېری کورنیو وضعیت رینګله یادوي او له نورو مرستندویو بنسټونو غواړي چې د دې ولایت له اړمنو کورنیو سره مرسته وکړي. له اړمنو او بې سرپرسته کورنۍ او ماشومانو سره د امام سجاد خیریه مؤسسې له لوري د مرستې دریم پړاو دلته په بامیانو ولایت کې د مرستو دا کڅوړه چې پکې د ژمي جامې، کمپلې، سون توکي او مکروني شامل دي، لګښت یې له هېواده بهر د خیرو کسانو له لوري یا د مرستندویه مؤسسې ته ورکړل شوی دی. سومین بار از کمک های مؤسسه خیریه امام سجاد علیه السلام در ولایت بامیان هست. یک اولنگ هم رقم بامیان شما در جریان هستین. در تحولات اخیر کاملا چرخ اقتصادی کشور از کار افتاده و خانواده ها کاملا در فقر کامل به سر میبرن، مشکلات خیلی زیاد دارن، مخصوصا خانواده های ایتام. د دمرسی ترلاسه کوونکي هم تر ډیره بې سرپرسته میرمنې دي. دوی وایي له وروستیو تحولاتو وروسته یې چې لږ عواید هم درلودل له لاسه ورکړل او اوس خیریه مؤسسو ته سترګې په لاره دي.
زندگی ما خوب نیست. من مادر دو تا طفل هستم، بی سرپرست هستم و مدت 5 سال میشه و خودم قبلا کار میکردم در یکان جایی که وظیفه بود میرفتم و برای فعلا بیکار هستم و مشکلات زندگی خیلی سخت است دیگه. فعلا هم بیکار در خانه هستم. خیلی خوبه، حداقل اینقدر در حد خوبه که ما چیزی هم اگه در خانه نداشته باشیم بازم یک امیدی داریم که انشالله کمک ها برسه و ما برخوردار شیم از کنیم. د کورنۍ یو بله ترخه کیسه د اړمنو کسانو د پیژندنې په برخه کې د مرستندویو بنسټونو نه ځیرکتیا ده. له بل لوري په داسې حال کې چې د نورو ولایتونو تر څنګ د دې ولایت نږدې 90% خلک د بېوزلۍ تر کرښې لاندې ژوند کوي، خو د مرستندویو بنسټونو له لوري ورته ډېره کمه پاملرنه کیږي. د کریسمس رخصتیو سره سم د اومیکرون ویروس په اړه اندېښنو په ټوله نړۍ کې د میلیونونو کسانو سفرونه ګډوډ کړي دي. په نړۍ کې د اومیکرون ویروس خپرېدا د دې سبب شوي تر څو په نړۍ کې له 4500 ډېر سوداګریزې الوتنې لغوه شي. د الوتنو د پیژندنې ویبپاڼې شمېرو له مخې هوایي شرکتونو یوازې د جمعې په ورځ په نړۍ کې 2401 الوتنې لغوه کړې او نږدې 10000 نورې الوتنې هم ځنډول شوي دي. په امریکا کې هم د دریو هوایی شرکتونو د کریسمس پر شپه له 300 ډیر الوتنې لغوه کړې دي. د ایران له لوري په یوه پوځي مانور کې د 14 بالستیک توغندیو له توغولو وروسته انګلیس د یوې اعلامیې په خپرولو سره د ایران له لوري د توغونه د امنیه شورا د 21 د پریکړه لیک سرغړونه بللې ده. انګلیس ویلي د امنیه شورا په پریکړه لیک کې له ایران غوښتل شوي وو چې داسې کوم ګام د نه پورته کوي چې بالستیک توغندي یې اټومي سروکې ولري، خو ایران بیا دا اعلامیه د دې هیواد په کورنیو چارو کې لاسوهنه بللې ده. ویلي دي چې دا ازموینه یې د امنیت شورا له پریکړه لیک سره هیڅ تړاو نه لري او په دې اړه له چا اجازه نه اخلي. او د کډوالو د فوټبال غوره لیګ پرانیستې مراسم د هیواد د بیلابیلو ولایتونو له استازو څخه د 12 منتخبو ټیمونو او د لوبو په ترسره کولو سره په تهران کې ترسره شول. د کډوالو د فوټبال د پړاو سیالۍ د کرونا ویروس له امله له 2 کلن ځنډ وروسته پیل شوې. د کډوالو د فوټبال غوره لیګ په تهران کې پرانیستل شو. د کرونا ویروس له امله له 2 کلن ځنډ وروسته د کډوالو د فوټبال غوره لیګ سیالۍ تېره ورځ مازیګر د هیواد د بیلابیلو ولایتونو څخه ټیمونو په ګډون سره پیل شوې. برنامه امروز افتتاحیه لیگ برتر مهاجرین استان تهران است با 14 تا تیم برتر لیگ مهاجرین. بازی ها به صورت لیگی برگزار میشه، 14 تا تیم است، هر هفته 7 تا بازی برگزار میشه. بهترین بازیکن داره، آقای گل داره، بهترین گلر انتخاب میشه از این مسابقات ما. تیم های از شهریار است، از سمت کرج هست، از تیم های سمت باقرآباد و همه شهرهای که جز استان تهران میشه هستند. په دې پړاو سیالۍ یو کې چې د افغان کډوالو په همت او د تهران د وګړو ادارې په همکارۍ په لاره چول شوي دي، د هیواد له بېلابېلو ولایتونو څخه 14 ټیمونه په دورهیي شکل د یو او بل پر وړاندې سیالي کوي او له 14 لوبو وروسته د اړینو امتیازونو په ترلاسه کولو سره اول، دوهم او دریم نمبر ټیمونه روښانه کیږي. واقعا سطح بازیاتون خیلی خوبه، جووناتون خیلی خوبه، باید حمایت بشه، باید کمک بشه. ایشالله این برادران عزیز ما که واقعا توی کشور ما به نظر خودشون قریبن ولی به نظر ما مهمونای عزیزی هستن، ما حمایت میکنیم. چارواکو د کډوالو د فوټبال لیگ له پیل څخه د خوښۍ تر څنګ د سپورتي استعدادونو پر پیژندلو او له دوی څخه پر ملاتړ هم ټینګار وکړ. د کډوالو غوره لیگ به هره اونۍ اووه لوبې ولري. په پای کې د خبرونو سرټکی کې یو ځل بیا د کابینې له لوري د څلورو حکومتي ادارو لغوه کېدل. ټاکنیز کمیسیون نه هم لغوه شوي، خو د حکومت وایاندوی د اړتیا په صورت کې به بیا رامنځته شي. همچنان دو کمیسیون های متعلق به انتخابات که بالفعل به آنها نیاز دیده نمی شد، فیصله بر لغو آنها شده است. د زرګونه کسانو په ګډون سره په قندهار ولایت کې د استسقا لمونځ ترسره کېدل. د حکومت رهبر ملا هیبت الله د یوه پیغام په سولو سره خلک یووالي ته رابللي دي. اپ برابر باندې خپل کار وکړي.
او په نړۍ کې د اومیکرون خپرېدا په اړه اندېښنې او په تېرو دوو ورځو کې د زرګونو الوتنو لغوه کېدل یوازې تېره ورځ جمعه 2400 الوتنې لغوه اعلان شوې دي. درنو لیدونکو اوریدونکو دا تر دې مهاله څو کورنۍ او بهرنۍ خبرونه چې تاسو وړاندې شول ملتیا مو مننه پاتې وخت مو نیکمرغه.